yo, gue. مجرد ما لايف لغولة دي لا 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 فيديو كوفا يلا كور برير وانكي ما كبر وردي كارا لما ما شوفان يتي باركي يلا تو كور برير وانكي وي لما اقبل قاوز مصروف انو كبروتو ترجمة
بدل کا زما خاون په اسپتال کې د مرګ او ژوند سره لګیا دی لوبې کوي. ما چې استاد دغه جامې روړی د هغې استاسو کتلی وې نو تاسو به پخپله وې چې داسې دي. ربے بڑا کچھ دو نہ مری کی گرا نہ داخل ہے اے خودے تو کوری مری شیرا نہ خودے قرآن مرا اے خودے قرآن مرا اے خدا یارو جرا کولو ہی دے نورا بسے کی گئی مگر جنہ شیرا کولو سے نورا بسے کی گئی ما خو تاسو څو پیوري وي ته هوښیاره کاروبار واچوئ کار به کوي خپل کار له وځي خو تاسو ته موږ چې موږ پرېږدی نه نو موږ خو د کرۍ کورونه دي څه خپل کورونه خو هم نه دي چې خپل کور هم بیې نو ما به دا کار کولی ما به دا فیلډ نه کولی اوس هم زه ویم ما چې څومره خلک زما دا ویډیو ګوري مکې مکې شیر کوي مگه مگه شیر کئی نا سو سو دا خلاسا دیکیم چلی وام سر دا خلاسا کلا چا هم دا دی بازار ما سر دی شیر کی او سا در اکبر خان خودی دا نوی شیر بس دا خلاس شو ما بس لارم بینا نی بریتا ما رنگ چی پا کم تیمی رنگ کرده دی سڑی بر را خوش دری دی ار سم سری دی خو خودی با قیدا دا دی اکبر ما ور کرده دی صرف خدای دې بس ابو له نور جوان ورکی او زندگی دې ورکی الله دې سیاتیاب کی ان شاء الله چې په خپل هوش او आवाज کې راشي تاسو ته په خپل راځي ټول تفصیل سره بیان کی او دا صدر اکبر خان خو مونږ نه پریدو صدر اکبر خان شو زیارت ګل شو جان حبیب شو دا درې کسان دي چې خپل مولوی ګال جان حبیب شو ودل دا او بیگا چې جان حبیب راغله دغه په خبر کیو په خبر کې شپه وا دا درې کسان ما زره د سپتال خلکو ډیر خو کړل سمې ډیر زیات عزت کړو سمې ډیر زیات هلپ کړل ډیر زیات د ما عزت خاطر کور خاص تور زره تر